سپوږمۍ وردګسې وایي سهار د مور د کلي ښځو ته قیصه کوله د تا په تلو یې ټوله ورځ چې اندېښنه کوله لورکۍ دې پاڅېده له خوبه چې بابا چېرته دی زما سکون د ارمانونو سبا چېرته دی د مور دعا د لور دعا د زوی دعا دې ساتي ستا پښتانه مېرمن عزت او ستا حیا به ساتي غلی خړپړ دی چې ته نه یې مسافره ځوانه اوس مجلسونه نه جوړیږي بهادره ځوانه حجرې دې پریښي شنه پټي خپل او پردي دې پریښي نصیب دې وشه د وطن ښایسته سپرلي دې پریښي د ګودرونو او منګیو غږ دې یاد شي که نه د وطن غرونه او مرغیو غږ دې یاد شي که نه کلونه تیر شول چې د کلی او د چم خفه دی په بل وطن مسافر ځوانه زما وطن خفه دی اوښکو لنده کړل ګریوانونه ځوانو ژړو باندې نن په سبا چې انتظار کړي په سندرو باندې مور دې ضعیفه او لورکۍ دې ناقراره ښکاري مور دې ضعیفه او لورکۍ دې ناقراره ښکاري پښتنه پیغله هم څو کاله بې سینګاره ښکاري سخته ګرمي او جل وهلې زندګي تېروې ته د عربو سرو رملو کې ځواني تېروې څه په نازونو یې رالوی کړې خپلې مور ګلابه نه مې لورېږي چې پردی وطن دې خوري ګلابه د ستا په درد باندې مورکۍ ځان ته مرګونه غواړي نه ترسه ستا له وینې نه کارونه غواړي زوی دې شو ځوان لورکۍ دې پیغله ته یې ونه لیدې زړه مېرمن شوه چې وا هوره ته یې ونه لیدې د زنکدن په وخت کې ستانم ستا د مور په خوله ته مسافر په بل وطن کې ستا مورکۍ خفه وه د خدای خاطر وکړئ نور بس دی نو راځئ وطن ته د باقي عمر مو پیرزو کړئ د خپل کور دیدن ته خدای ته به لپه کړم سوالونه دا دعا کومه زه به سپوږمۍ د ستاسو خور د تمنا کومه زه به سپوږمۍ د ستاسو خور